بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه د اول حصې سبق نمبر 188 او درس نمبر الدرس السابع والاربعون وسلویختم نمبر درس دی. په نن درس کې به مونږ تمرین حل کوو. سبقونه هم ووی د دې درس او تمرین کې به مونږ اول نمبر سوال او دریم نمبر سوال حل کوو. څلور سوالونه په دې تمرین کې مونږ له راکړي دي. نه مخکې تمریناتو کې به زمونږ صرف دوه سوالونه به راکړي، د پښتو نه به هم عربي جوړوله او د عربۍ نه به هم پښتو جوړوله. او دې سوال کې مونږ له څلور په دې تمرین کې څلور سوالونه راکړي. اول نمبر سوال دی د ترجم بالعربیه، د پښتو جملو ترجمه په عربۍ کې وکړئ. او دریم سوال راکړی ترجم بالپشتونیه، د دې عربی جملو تاسو په پښتو کې ترجمه وکړئ. نو دویم او څلورم درس به انشاءالله بیا مونږ په بل درس کې کوو انشاءالله. دویم او څلورم سوال په بل درس کې به انشاءالله کوو. په بورډ باندې نه راتله د دغې وجې نه. نو اول سوال کې مونږ له د امر صیغې راکړي، د امر جمع مؤنث، د امر جمع مؤنث صیغې راکړي دي. نو اول دلته کې د پښتو جملې دي، د دې مونږ عربي جوړو. استاذه درسګاه ته داخله شوه، استاذه درسګاه ته داخله شوه. نو تدخل الاستاذتو، دا تدخلو د فعل مضارع څلورمه صیغه ده، د واحد مؤنث غایب صیغې، او د دې فاعل دا استاذه ده. نو تدخل الاستاذتو، استاذه داخله شوه، تدخل الاستاذتو استاذه داخله شوه فی الفصل درسګاه ته، کلاس ته. او هغه جینکو ته وایي، یعنی دغه استاذه جینکو ته وایي. وتقولو، تقولو هم هغه د فعل مضارع څلورمه صیغه ده، دې کې هیه ضمیر دی، دغه استاذې ته راجع دی، یعنی اشاره دغه استاذې ته ده. وتقولو او دغه او هغه وایي، یعنی هغه استاذه وایي للبنات جینکو ته. د دې لام جاره معنا دی تا، او بنات جینکو ته وایي. ای جینکو یا ایتها البناتو، ای جینکو معنا ده یا ایتها البناتو، ای جینکو یا ایتها البناتو، چپ شئ. نو دا ګوره دا جینکۍ ډیرې دي، نو دې دپاره به د امر څلورمه صیغه د امر دریمه صیغه استعمالیږي، د مؤنث چې کوم د جمع دپاره راځي. نو اسکتنا، اسکتنا چې دی دا د جمع مؤنث صیغه ده د امر. نو ډېرې جینکو ته چې وایي چې تاسو چپ شئ، نو بیا به ورته وایي اسکتنا. او چې یوې جینۍ ته وایي چې ته چپ شه، نو هغې ته به وایي اسکتي، ته چپ شه. دوو ته به وایي اسکتا، تاسو دواړه چپ شئ. او ډېرو ته به وایي اسکتنا، تاسو ټولې چپ شئ. او په خپل ځای کښېنئ. دا استاذه اوس دغه جینکو ته وایي په خپل ځای کښېنئ. وجلسنا، همدقه وجلسنا چې دی دا اصل کې دی اجلسنا، خو د دې اجلس دا حمزه چې دی دا حمزه وصل دی، د ده نه مخکې حرکت والا حرف راشي، د دې حمزه هغه حرکت ختموي، او دا حمزه صرف د الف شکل کې پاتې شي، بیا نه ویلی کېږي. نو دا واو به ډایرکټ د جیم سره وتړو. وجلسنا، وجلسنا دا اصل کې دی اجلسنا، خو د دې واو د وجې نه د الف حرکت ختم شو. وجلسنا، او تاسو ټولې کېنئ. مقاعد کنه، په خپل ځای، تاسو ټولې په خپل ځای باندې کېنئ. او تاسو خپل کتابونه کولاو کوئ، تاسو خپل کتابونه کولاو کوئ او خپل سبق وایئ. تاسو خپل کتابونه کولاو کوئ او خپل سبق وایئ. افتحنا، تاسو ټولې کولاو کوئ. افتحنا، تاسو ټولې کولاو کوئ. کتبکن، خپل کتابونه، کتبکن خپل کتابونه. افتحنا کتبکن، تاسو ټول خپل کتابونه کولاو کوئ. وقرأنا، او تاسو ټول ووایئ. درسکن، خپل سبق، تاسو ټول خپل سبق ووایئ. افتحنا کتبکن وقرأنا درسکن. افتحنا کتبکن، افتحنا دا د جمع د امر صیغه ده، د مؤنث دپاره راځي. نو افتحنا تاسو ټولې کولاو کوئ. کتبکن خپل کتابونه. وقرأنا او دا هم د امر صیغه ده، د جمع مؤنث. نو تاسو ټولې ووایئ. درسکن خپل سبق. بیا وایي بیا تاسو هغه یاد کوئ، بیا تاسو هغه یاد کوئ. اوس دې ټولې دا د امر صیغې دي، او خپلو کاپیانو کې ولیکئ. ثم احفظنه، ثم احفظنه دا اصل کې دی احفظنا. احفظنا معنا ده تاسو ټولې یاد کوئ، دا د امر صیغه ده، تاسو ټولې یاد کوئ. هو هغه، یعنی هغه خپل سبق. نو د دې ثم د وجې نه د دې احفظنا د حمزه وصل نه دی، د حرکت ختم شو، د طاقت هم ختم شو. دا د صرف شکل کې به لیکلی کېږي، د الف شکل کې، نور به دا ویلی کېږي نه، د طاقت ختم شو. نو د دې ثم دا میم نه دی، دې سره به موږ ډایرکټ دا ح وتړو. نو ثم احفظنا، بیا تاسو یاد کوئ. هو هغه، یعنی دا سبق. وکتبنا، وکتبنا دا اصل کې دی اکتبنا، تاسو ټولې ولیکئ. اکتبنا تاسو ټولې ښځې ولیکئ.
خو دلته د حمزه هماغه شان د واو د وجې نه طاقت ختم شو د الف شکل کې پاتې شو وکتبنا معنا تاسو ټولې ولیکئ هو هغه یعنی هغه سبق فی کراساتکن په خپلو کاپیانو کې فی کراسات د کراستون جمع ده کراساتکن خپلو کاپیانو کې فی کراساتکن خپلو کاپیانو کې ثم احفظنه بیا تاسو هغه یاد کړئ وکتبنه او هغه ولیکئ فی کراساتکن په خپلو کاپیانو کې اوس سبق ختمیږي اوس د پاره راځي الان معنا ده اوس ختمیږي د پاره راځي یختمو دا د فعل مضارع واحد مذکر غائب صيغه ده یختمو ختمیږي درس الان یختم الدرس اوس سبق ختمیږي تاسو خپل کورونو ته لاړ شئ یا ځئ او په ادب کې نه په ادب ځئ اذهبنا معنا تاسو ځئ تاسو لاړ شئ اذهبنا تاسو ټولې ښځې لاړې شئ دا اذهبنا د جمع مؤنث صيغه ده د امر حکم دی پکې دا استاذه دې ټولو جنکو ته حکم کوي اذهبنا تاسو ټولې لاړې شئ الی بیوتکن خپلو کورونو ته بیوت د بیت جمع ده بیت یو کور ته وایي بیوت ډېرو کورونو ته وایي الی بیوتکن خپلو کورونو ته ومشینا دا اصل کې امشینا معنا ده تاسو ټولې لاړې شئ تاسو ټولې ځئ د اذهبنا معنا ده تاسو ټولې لاړې شئ الی بیوتکن خپلې کورونو ته ومشینا بادب او په ادب ځئ ومشینا بادب او په ادب باندې ځئ بیا وایي تاسو لاره کې لوبې مه کوئ دا استاذه دې ټولې طالباتو ته ادب ښیي د لارې د تلو آداب ورته ښیي اوس ورته وایي ولا تلعبنا او تاسو ټولې لوبې مه کوئ تلعبنا ولا تلعبنا دا د جمع مؤنث صيغه ده او د نهي ده ولا تلعبنا او تاسو لوبې مه کوئ فی الطریق لاره کې تاسو ټولې په لاره کې لوبې مه کوئ اوس ورته وایي تاسو خپلو میاندو ته سلام کوئ یعنی خپلو موریانو ته سلام کوئ سلمنا دا د امر صيغه ده د جمع دپاره راځي د جمع مؤنث دپاره تاسو ټولې سلام وکئ سلمنا تاسو ټولې سلام وکئ على امهاتکن امهات د جمع ده یوې مور ته وایي امهات ډېرو موریانو ته نو جینکۍ ډېرې دي نو د هرې جینۍ خپله مور ده نو موریانې هم ډېرې شوې نو على امهاتکن سلمنا تاسو ټولې سلام کوئ على امهاتکن خپلو موریانو ته خپلو میاندو ته اوس ورته وایي او تاسو د کور کارونو کې د هغوی مدد کوئ تاسو د کور کارونو کې د هغوی مدد کوئ یعنی هرې جینۍ ته وایي چې تاسو ته د خپلې مور مدد کوئ د کور په کارونو کې وساعدنا او تاسو مدد وکئ وساعدنا دا د جمع د امر صيغه ده د جمع د مؤنث دپاره وساعدنا او تاسو مدد وکئ هن د هغوی وساعدنا هن او تاسو د هغوی مدد وکئ فی امور المنزل د کور کارونو کې امور د امر جمع ده کارونه او منزل کور ته وایي د کور کارونو کې د هغوی مدد وکئ وساعدنهن فی امور المنزل تاسو د هغوی د کور کارونو کې مدد وکئ اوس مخکې وایي الامهات د جمع ده ما تاسو ته وایي مور ته وایي امهات میاندو ته وایي الامهات یحببنا دا امهات یحببنا چې دی دا د یحببنا دا د جمع مؤنث غائب صيغه ده یحببنا هغه ټولې ښځې محبت کوي نو د دې کې چې راکم هن ضمیر دی که نه هغه د امهات ته راجع دی الامهات یحببنا میاندې محبت کوي اولادهن خپلو بچو سره نو دلته کې اوس دا دریم نمبر سوال دی ترجم بالبشتونیه د عربی جملې راکړي په دې کې د دې مونږه پښتو لیکو نو الامهات یحببنا اولادهن میاندې خپلو بچو سره محبت کوي دا ما لیکلي میاندې خپلو بچو سره محبت کوي الامهات یحببنا اولادهن میاندې خپلو بچو سره محبت کوي اوس مخکې وایي والطفلات طفلتون چې دی یوې ماشومې ته وایي طفلتانې دوه ماشومانې او طفلات ډېرې ماشومانې والطفلات او ماشومانې یلعبن لوبې کوي
دا یلعبن د جمع مؤنث غایب صیغه ده په دې کې هن ضمیر د طفلات ته راجع دی یعنی چې دغه ماشومان لوبې کوي فی حدیقة المنزل فی حدیقة البیت هم ویلی شي فی حدیقة المنزل هم ویلی شي د کور باغیچه کې والطفلات یلعبن ماشومان لوبې کوي فی حدیقة المنزل د کور باغیچه کې د کور په باغ کې اوس مخکې وایي والطالبات د طالبتون جمع ده طالبتون یوې جینۍ ته وایي طالبتانې دوو ته وایي طالبات ډېرو ته وایي د دوو نه زیاتو ته وایي دریو ته هم وایي پنځو ته هم وایي لسو ته هم وایي هر څومره ته وایي نو والطالبات یتکلمن یتکلم معنی ده خبرې کول او یتکلمن دا د جمع مؤنث غایب صیغه ده یتکلمن جمع مؤنث غایب صیغه ده په دې کې هن ضمیر د طالبات ته راجع دی چې عمده طالبات یو بل سره خبرې کوي فیما بینهن خپل منځ کې فیما بینهن خپل منځ کې ویضحکن دا یضحکن هم د جمع مؤنث غایب صیغه ده دې کې هن ضمیر دغه طالباتو ته راجع دی ویضحکن او هغوی خاندي ټولې جنکۍ خاندي طالبات خپل منځ کې خبرې کوي او خاندي ٹھیک شو معلمات دا د معلمتون جمع ده معلمه یوې استاذې ته وایي معلمتانې دوو ته وایي او معلمات ډېرو ته وایي المعلمات استاذانې یسألن سوال کوي تپوس کوي یسألن چې دی دا د جمع مؤنث غایب صیغه ده په دې کې هن ضمیر د معلمات ته راجع دی چې دا معلمات تپوسونه کوي الطالبات د طالباتو نه د جینکو نه د طالب علمانو جینکو نه المعلمات یسألن الطالبات استاذانې د طالب علمانو نه تپوسونه کوي ٹھیک شو جی عما تتکلمنا عما معنی ده د څه باره کې عما معنی ده د څه باره کې او تتکلمنا دا د جمع مؤنث حاضر صیغه ده دا ګوره د جمع مؤنث غایب صیغه او د جمع مؤنث حاضر صیغه به څنګه پیژني د جمع مؤنث غایب صیغې په شروع کې یا او په آخره کې نون وي او د جمع مؤنث حاضر صیغې په شروع کې تا او په آخره کې نون وي ګوره دغلته کې دی بره ځای کې یتکلمنا او دلته کې دی تتکلمنا یتکلمنا معنی ده هغوی خبرې کوي او تتکلمنا معنی ده تاسو ټولې ښځې خبرې کوئ نو عما د څه باره کې تتکلمنا تاسو ټولې ښځې خبرې کوئ عما تتکلمنا د څه باره کې تاسو ټولې ښځې خبرې کوئ ولماذا او ولې تضحکنا تاسو ټولې ښځې خاندئ ګورئ دا تضحکنا دی د دې معنی تاسو ټولې ښځې خاندئ او دا یضحکنا دی د دې معنی هغه ټولې ښځې خاندي نو دا به موږ څه نه پیژنو په شروع کې چې یا او آخره کې نون مفتوح وي نو دا د جمع مؤنث غایب صیغه ده او په شروع کې چې تا وي او په آخره کې نون مفتوح وي نو پوه شه چې دا د جمع مؤنث حاضر ډېرې ښځې دي مخامخ ناستې دي نو هغې ته خطاب دی چې تاسو ولې خاندئ ولماذا تضحکنا او تاسو ولې خاندئ ٹھیک شو عما تتکلمنا تاسو د څه باره کې یو بل سره خبرې کوئ تتکلمنا معنی تاسو ټولې ښځې خبرې کوئ یو بل سره نو عما د څه باره کې د څه څیز باره کې تتکلمنا تاسو ټولې ښځې یو بل سره خبرې کوئ د څه څیز باره کې هم دا ګپ لګولی دی ولماذا معنی ده ولې موږ په پښتو کې وایو ولې اردو کې ولماذا او ولې تضحکنا تاسو خاندئ ٹھیک شو جی اوس دلته کې دی ادخل دا د امر صیغه ده د جمع مؤنث د امر صیغه ده د جمع مؤنث یوې ښځې ته چې وایې چې ته داخله شه نو هغې ته به وایي ادخلي ته داخله شه ته ننوځه او چې دوو ته وایې ته داخلي شه یا تاسو دواړه داخلي شه یا دغه شی ده ننوځئ نو ادخلي د یوې ښځې لپاره ادخلا د دوو ښځو لپاره او د ډېرو ښځو ته چې وایي ډېرو طالباتو ته وایي تاسو کلاس ته ننوځئ نو هغې ته وایي ادخلنا تاسو ټولې ننوځئ الفصل کلاس ته ادخلنا الفصل تاسو ټولې طالبات کلاس ته ننوځئ درسګاه ته ننوځئ درسګاه کې ته داخلې شئ ادخلنا الفصل تاسو فصل ته داخلې شئ تاسو کلاس ته داخلې شئ درسګاه ته داخلې شئ وجلسنا دا اصل کې اجلس معنی ده تاسو ټولې کښېنئ اجلسنا تاسو ټولې کښېنئ دا د امر صیغه ده د جمع مؤنث خو د دې نه ما تاسو ته ویلي د امر صیغو په شروع کې چې کومه حمزه وي که نه حمزه وي کله به پې زبر وي او نه کله به پې زیر وي او کله به پې پیش وي نو د دې باندې دا زیر یا پیش دا عارضي دی
که د ده نه مخکې حرکت والا حرف راشي یا واو راغی نو د ده دا پیش که پیش پی یا پیش به ختم شي صرف د الف شکل کې به پاتې شي او که زیر وي یا زیر به ختم شي دا به صرف الف لیکلی کېږي او ضرور به لیکلی کېږي دا به نه ختمیږي دا به ختمیږي نه خو د ده طاقت ختم شو د ده هغه د ویلو هغه چې کوم طاقت و هغه ختم شو دا به نه ویلی کېږي صرف به شکل به پاتې وي نو وجلس نه معنی ده تاسو او تاسو ټولې کښېنئ بې ادبین په ادب ادخلنا الفصل تاسو ټولې کلاس ته داخل شئ یا کلاس ته ننوځئ وجلسنا بادب او تاسو ټولې په ادب کښېنئ په ادب باندې کښېنئ وقرأنا همدا هم اقرأنا دی اصل کې دی اقرأنا اقرأنا معنا ده تاسو ټولې ووایئ اقرأنا تاسو ټولې ووایئ تاسو ټولې ښځې ووایئ دا د امر صیغه ده د امر خو د کله ما تاسو ته ویلي د امر صیغو کې د حمزه شروع کې چې راځي که نه دا عارضي وي د حرکت عارضي وي د نه مخکې چې واو ولګي یا میم ولګي یا هر یو څیز ولګي د دې الف دا حرکت یې ختم کوم نو دا به اوس موږ وایو وقرأنا او تاسو وایئ تاسو ووایئ دروسکن خپل سبقونه تاسو خپل سبقونه ووایئ وقرأنا دروسکن تاسو خپل سبقونه ووایئ واحفظنا دا اصل کې دی احفظنا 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 معنا تاسو یادې کوئ تاسو ټولې ښځې یادې کوئ احفظنا احفظنا دا د امر صیغه ده د جمع مؤنث د امر صیغه ده احفظ احفظي ته یوه ښځه سبق یاد کا احفظا تاسو دواړه یادې کوئ احفظنا تاسو ټولې یاد کوئ نو احفظنا معنا تاسو ټول یاد کوئ خو دلته کې د حمزه ما تاسو ته ویلي د امر په صیغو کې یا نور ځایونو کې چې کوم حمزه وي او هغه حمزه وصل وي نو د ده حرکت عارضي وي د ده نه مخکې واو ولګېدو نو د دې حمزه د حرکت ختم کو صرف د الف شکل کې پاتې شو نو دا بس موږ وایو واحفظنا او تاسو یاد کوئ تاسو حفظ کوئ یادې کوئ ها هغه یعنی دا دروس هم یاد کوي ٹھیک شو جی وقرأنا دروسکن او تاسو خپل سبقونه ووایئ واحفظنها او دا یاد کوي ٹھیک شو او تاسو خپل سبق وایئ او هغه یاد کوي ٹھیک شو نو دا زمونږ د اووه نمبر درس تمرینو په تمرین کې زمونږ اول نمبر سوال او دریم نمبر سوال حل شو انشاءالله بل درس کې به مونږ دویم نمبر او څلورم نمبر سوال حل کوو نو دا زمونږ د نن ورځې درس و راتلونکي درس پر اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام